نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دلتر اغلی انتظامی مشران د پولیس افسران او زما د سواد ډیرو غیرتی مشرانو السلام علیکم وای لنګ تیار شو رڼا یې راوړه ادم چې مس شو هوا یې راوړه مرګ د خپل بقا په تلاش کې ووت ژوندون یې راوړو او سا یې راوړه خبره اول دا ده چې دا ژوند چې دی دا د مرګ امانت دی ډېر داسې خلکو په دې مقبرو کې نن پراته دي چې هغو به وي خبره مه کوه وي مړ به دي کړي او نن زه ستاسو مخ ته ولاړ یم زما د سر د پورې راپورې ګولۍ وتې ده خو نن زه هم ژوند نه یم دا ژوند د مرګ دا د چا په لاس کې نه دی چې کله وخت پوره شي مرګ به راځي آ کہ تب اب بستر کے پروتے ہو کہ اسپتال کے پروتے ہو کہ پجر سکی ولاڑی ہو کہ چا سر پر مورچہ کی ولاڑی عمر بتا دے راضی ہے استا مقرر ہے ٹائم دے خطا تو وہ خطا روایو او جسو ظلم کے دل خلاف بود رہی ہو اگر سو کے کہا دا طالب پر ہم سو کے اگر دا سیکیورٹی داروں پر ہم سو کے خبر بتاؤ پسوال کی سو شو اور چا وکڑا آیا ردی شاہ سٹیٹ نو والا دل اللہ پسروانی دا سٹیٹ چتری نو والا آیا دلت کی بدا سیکیورٹی دارو خلق نو اگو بٹ رہے ننگونا نو اکتا ہو دبا ہم مانی چاہ مسرد کری دا پیدا کری چاہو اول با سٹیٹ پر پل پہلا سائی نظر سانی کئی دا جنگی میں شیر پنور بدمائی دت دام خطا دا سواد دا پاکستان نو دا جنگی معیشت تحمل کی دے نشی دا نشی برداشت کرے دیوالیہ طرف تروان دے اب بلا دا جی سٹیٹ پا دا لمی قوتون ہو دا مپاداتو جو پورا تولنا یاد ہوئی کہ دا خپل مپاداتو دا تول دا بزان نباس دا چین دا روس او دا امریکی چی دلتا کم مپادات تی پا غیر کے بعد زان لا کریڑی نیسی اگر پوچھا اخپل مپادات پوچھا نو آلو بدلتا امن راضی جی منگا دا عالمی قوتونو دا مپادات و نظان ہوا دا چا مرگتیا نکو او پاگی کزانا ڈالری او پونڈونا نا پیدا کو نن پا سواد کی سو شروع سکی آیا زیتا پوست ہو شم چیزا سواد نا کم خلق دکی مذاکرہ دا تلیو دا دا کمی جرگی او دا کم کا نصب مشرانو دا دی کمی سیتو مادا خودی وزای کنا نتا کبا چاو منتخب کری افغانستان کی مذاکرات دول دا دا کمی قبیلی مشرانو او دی دا چا نمائندگی کولا آیا دا امپیو آیا دا امینیو آیا دا منتخب کسو کونسلرو چیرمینو چی دے رہا خلکو نا دا کنکٹی جمع کی بیدا دا تعلیم پاو دا دی پا منس کے خبری اڑی اڑی نن آگا خلک بیازی او دا ہو سر مذاکرات کئی نو دا مذاکرات تاسو تقبل دی نم دویم خبر ادا رہا پما عملہ چی ہوا احسان اللہ احسان داغی زمواری واقستا نن سرکار داغم راو سوخ میلمائی کو آو بیا خبا خوشحالی پریدی نن خبر کی وی منگ طالبان تا محبیو کو شل زل طالبان تا دشگر تا محبیو کئی خوزز خپل شہید خپل مڑے خپل زخمی خپل کو دا چاہتا نبخم حکومت کولی شي چې معافي وکړي خو بیا به زما تسلي کوي زما شهید له به بیا دیت ورکوي دا د سرکار دا د حکومت ذمواري ده زما چې کم کور ران شوی دی کم په بم کې الوتی دی زما کم رول زخمي شوی دی د هغو به بیا پوره معاوضه ورکوي دا څلور لکه روپۍ نه وي په څلور لکه روپۍ باندې خو بنیاد هم نه کېږي خبره به کوو نن په نننی وخت کې ما مخکې په جلسه کې هم ویلي په وایسا په امریکا کې مې هم ویلي چې زما د سوار دا پنځه لس زره پو پولیس موجود دي ما ته نه ارمي ضرور شته یو نه راپلې سیکورټي ادارې یقینا نن دې د تیلو پر یاد کوي
خدا خبر ہے کوئی خلق معلوم کہ چا بتی اور کڑی راشے کلے اوکڑو روپے ہو دی پولیس لو ور کرے تیلو دا پارا کرے جے تزیو لشکر دے روپے ور کرے او دا نہیں معلوم دے چرا چا دا کور دا چا دے رینا دا بتیزی ہر چاہے معلوم دے او دا دا ٹرانزٹ سینٹر دے چا کور دے نو دا اول خدا خلق ددی پہ نوٹس کی بھائی کہ چانے ور کڑی دے او تا سلام کو غیرت کاری کرے جنہیں نہیں اور کڑی ہو نہیں اور کئی منگ قوم بے نقشہ ولا دے دا پولیس پہ حفاظت کئی وہ چچا اور کڑی دے دا سہولت کار دے دئی مرستہ کڑی دے لگا خلقو پکار دے چھ پولیس آگا خلق راولی کی دا دا کام دشمنان دی چھ دا زان دے بس کل لپار کام پا رب با دا دشگردے کیا چھ دا کام جون پا تباہی کیا چھ دا تک امن تباہ کئی دا پیسے اور کئی بکار جا خلق نن دی راونی سی داگی لستو نہ من تراکی من بہ دوست پتہ من بہ زور آلو ادی پولیس لو پتی دان دویما خبر کم صبح حکومت دیر منا نہ چی دی تے سہولت اور کو وصلے اور کم زوے جے زما چرے سٹو پ کم پورا دے زما پتے تم بالا پرم پورا دے خوچ ستا دار تھما بس پس پشائی تو زما سر مخلص ہے تم سے تا سن نمائندہ نہیں زیارت کے بابا میں افغانستان کے مذاکرات نہ گئی او اگے والے لار نہ ور گئی او زما تے پولیس لاس تتے بابا تے پتہ نہیں دی نوئے تی دی توے ڈال بنے کے تو دا اگے سچو گال جو رب تے سلام کم چا گئی سی ولا ما او وہ تو وے جو ولا ما دا کار خا بشار چ پولیس نو ما پکے پولیس گزارو دا دی تانی پرے ہولے بیا وته زمنګ عام خلک هیڅ نه وو خو زه دغه پولیسو افسرانو ته دغه سي چوګانو ته دغه پسپایانو ته وایم چې څوک د باندې راځي او څوک د باندې ډس کوي ډس نه کوي تندې ولې زمنګ یې زمواري قوم یې زمواري د سرکار او د دې د افسرانو ای جی ټی دی ای جی جواب به مونږ کوو دویم خبر دا ده مونږ ته د پولیسو ای جی د څه کمې نه مونږ ته کاروبار کوو مونږ پیسې ګټو د دې لپاره نه ګټو چې یاره منگا پیا شہ کو منگا پل جن ساتو منگو مر نہ ٹیکس فرق ہوتا ہے تو حکومت ذمہ واری ہے جاگا مام لتا پوس رہا کہ وہ حکومت میں پورے ادھر سے رکھا نہیں نہ بیا منگ دیر ڈار وار کہو کستاب چوپک پکاری منگو رکھ پڑی ٹوپک کے راوان ڈیکو کستاب تیر پکاری کستاب ڈوڑے پکاری ہر کئی نہ منگ دی مانی مجبور ہے کچھ پولیس لبا ڈوڑے دا کھالا کوڑی ادا کام ہوئے والا اوڑی یہ خبر ہے کون دل تک بد گرد الام پلویان نہ پیدا کوئے اگر داس کے تم موٹر وے روڑے دخل کو زرعی اسم کو کے بیاہی دا یو لا خلق دا گین متاثر کی گی چی دا چاہ کور رانی گی دا چاہ پٹے رانی گی اگر بخوا خواہ دا دیگے لشکر کو پر بیا پلوی چی دا قومت دا غد دا زن دا غد رزق ذریعہ دا غد آخری نو بیا بدا خلق دا غو مرگر خواہ مخواہی دویم دا کمیشنر سے وارا زمال اٹھلی دا جن بغاہ جوڑی دا ایلوی گلنی دی باقاعدہ تاول رشتی ور کرے دا دوالی سواد دا وقت نا جوڑی دی باقاعدہ ٹیکس ور کرے دے پا پل از مکہ جوڑ کری دی کو کتر سوارا دی او تلا زمان دا دشگر تو مر کرے کہنے بیا بیا وستاز مخالفت مزوی راہو مر کرے دا سے دا بارے دا بدوانشانی نبنو قانون دا ایری لاندی برازی نو تسرا کذب اپل وضاحت کو کہ زمان اٹھل پا سن کے ہو دا سن پا زمکا کے ہو زدی مارگرم باقی میں ہم ڈی سی ہوتا ہوئی ڈی سی ہوئی چی رہزا زدی مارگرم جی کم اٹھل پا سن کے لئے آگا اوران کا ہو چی کم پاک پڑا خسر نمبر کے لئے پاک پڑا چی زیادی زمکا کے لئے نو دیر کا چالا سور رو تو منگا پاسی قام رہا پاس آو بیا با منگا مزدی حکومت خلاف دیر منہ